آ, ا گرانو کتن کو زمونګه پدغه پروگرام کې زمونږ یورور دی سوال یې کړه دی او دام دا سه سوال دی چې نن سبا تقریبا ډیر خلک په سفر کې سفر حالات تقریبا ډیر زیات راضی په زمونږو پتا سو باندې اکثر ژوندۍ د خلکو بهاري یا په سفر باندې سوال یې دا کړه دی چې په سفر کې د د منس ترتیب د چکم فرایز دی د منس ترتیب څنګه ده د فرایز او ترتیب څنګه ده او بیا په سې چې د مخ کې د لیکلی وی چی د زمن غرور شپه په سفر کې د سنتو حکم سره ایه سنت مونږ ادا کړو که مونږ ته اختیار شته پرې یو دغه سوال د کړه نو د غرور د پاره ځما جواب داده د څومره دا فقهاو آ, لیکلی د زموږه چې څومره موتبر کتابونه دي دا یاد لري په سفر کې د فرض ترتیب داده چې کوم فرایز دي د سحر چې کوم د ورته فرض دي هغه په خپل ځای باندې هم په کلی وطن او هم په سفر کې د ورته کاته دي پاګه کې قصر نشتا قصر یعنی نیمواله پاګه کې نشتا البته او یو ماخام په منسکي چې کوم درې رکعات فرض دي پاګه کې قصر نشتا ماخام په سفر کې درې رکعات دی په حضر او په کلی کې هم په کور کې هم درې رکعات دی سبي د ورته ارزم په سفر کې د ورکات فرض دی او په حاضر په کلی وطن کې هم د ورکات فرض دی البته درې منځونه دي چې یو د ماصپیخین فرض دی سلور رکعاتا یو د مازیګر فرض دی سلور رکعاتا یو د ماخوستن فرض دی سلور رکعاتا چې انسان په سفر کې ماصپیخین سلور رکعات فرض اغه کوي یا د مازیګر سلور رکعات فرض کوي یا د ماخوستن سلور رکعات فرض کوي نو اغه په دغه سلور رکعاتونو فرض وکي با قصر کوي یعنی نیمواله بکه نیم به کې دوه رکعاته بکی او دا په سفر کې عند الاحناف امام اعظم ابو حنیفه په نس باندې په انسان باندې لازم دي چې هغه قصر وکړه قصر بهتر دی یعنی دا, دا الله جل جلاله د طرفنا انسان ته یو سہولت دی نو مصبیخین څلو رکاته بدو رکاته فرز بیا چده ما ذکر څلو رکاته فرز په سفر کې دو رکاته کده ما خوستان څلو رکاته فرز په دو رکاته بالکل اس خبره ک ځان لم منسکم دو رکاته بکه او کدا انسان چاته امامت کم نو دے با دے با و و دی به په خپل باندې دو رکاته بکه د خوغه او پاته شو سحر او د ماهم منسپاغي کې قصر نشله دو رکاته په سفر کې ملو دو رکاته په حضر کې ملو د ماهم ممم همدغه مم ترتیب دی البته خبره ده خبر دا دا، او او دا سنت او عام طور باندې کومو تاسو غرنو کوتون کوګورو د سنت د عمل خلق ته دسي نعوذ بالله عام غندخ کاری دا, دا مهبوب علی سلام طریقہ دا سنت هغه عمل لې چې دا د پیغمبر صلی الله علیه و سلم مبارک عاملی او الله جل جلاله قران کې فرمایي لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه ایز ما بندگانو تاسو په حضور مبارک صلی الله علیه و سلم کې تاسو د پاره ډیر خسته خسته طریقې نه حضور مبارک هرې طریقې کې تا خدای پاک جل جلاله خسته طریقې کوي له موږ د پاره پکې پا یو یو کې سم لپ کې انسان د پاره پکې پا ثواب او اجر او فضیلت نو سنت دا ډیر لوی چې د زمنګ د پاره نو دا چې په عام نظر باندې ورته قتل یقیني د سنتو سره زیاته ظلم دی البته مسله دا ده چې انسان مثال کې تر په سفر کې یو خود سبی سنت تی سبی سنت خو بدې خامخه کزکه چې پاغه باندې انتهائی تاکید راغل په حدیثو کې بالکل عجوب تنج دی او انتهائی تاکید راغل سحر سنت په سفر کې هغه بخامه کده سحر د سنتو نه علاوه چې مصبيخین کوم سنت تی یا ما هم سره کوم درکات سنت تی یا ما خو ستن سره صننتی پاګه کې مسله داتا دا چتانا گاړېزي یا تکلیف ځایر تا یا بل سدا سه مسله دا روټې ټېمر نه ختمي یا داسې عذر دی خیر دی پرې دا هیڅ خبره پاګه کې نشته خو کومثال کې په تور په تاسو ټېم شتا گاړې د خپل دی تکلیف ور تنشتا نو بیا افضل ني کبيام چا پري خود پاغه باندې سوي زر وبال نشته خير دي سفر دي حكومي کړه بیا افضل دي بهتر دي زکه حديث نه ثابت ته حديث دا ابو داود دي چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم مبارک په سفر کې سنت کړې وي ها پري خيم دي بخاري حديث ته عبد الله بن عمر نه نبي عليه السلام پري خود يم دي نبي عليه السلام کړيم دي نو دغه دواړو احاديثو کې جوړه دا دي ک سړی ته عذرو پريک دي ک سړی ته عذر نو نو سنتم زموږ غستا سو لپاره ډیر لوی عمل ده د حضور مبارک طریقه ده نو افضل ده دا, دا بهتر ده چې انسان په سفر کې فرایز او سراق چې ټیم وی سنتم ادا ک او ډیر زیات اجر ده په دې باندې انتہی نبی الله صلوات والسلام فرمایي من احیا سنتي عند فساد امتي فلهو اجر مئت شهید حضور مبارک فرمایي چې کوم یو انسان په فساد او تکلیف او د شر په زمانہ کې زمایو سنت ژوندۍ ک نړی اسلام فرمایي هغه د سولو شهیدانو ثواب دی نو سنت ادا کولو کې انتهایی فضیلت او اجر دی او بیا م کچا په سفر کې پریخو دا هغه تبدرد م او پاګي باندي س داسي الزام ملګوي داسي وزیر پنشتا او بال پنشتا ها که سنت یا ادا کړه نو ډېرا بهتر ده